کندز په ښار کې د افغان ځواکونو او وسلوالو طالبانو ترمنځ د جګړې دوام. د افغانستان په تړاو د بروکسل نړیوال کنفرانس پیلېدل. او روسیا تور پورې کوي چې امریکا په سوریا کې اوربند ته ژمنه نه ده. قدرمن لیدونکو سلام، د کابل نیوز د دې ساعت کورنیو او بهرنیو خبرونو ته ښه راغلاست. نن سه شنبه د 1315 نوي کال د تلې میاشتې 14مه نېټه ده چې د روان میلادي کال د اکتوبر میاشتې له 4مې نېټې سره برابره ده. اوس هم پوره خبرونه. د کندز ښار په څلورو خواو کې د افغان ځواکونو تصفیوي عملیات دوام لري، خو ښار په بشپړه توګه له وسلوالو نه نه دی تصفیه شوی. په ولسي جرګه کې د کندز د خلکو استازي وایي ولایت مقام ته نږدې په سرکنو، سیدرک، زاخیلو او کوټهګرد کې لا هم جګړه روانه ده. دوی انتقاد کوي چې تیر کال د کندز تر سقوط وروسته د حقیقت موندنې کمیسون پر پایلو سترګې پټې شوې او نه عملي کول یې یو وار بیا د دې ولایت د نام نه کېدو لامل شو. وروسته له هغه چې د دوشنبه په مازدیګر وسلوال طالبان له افغان ځواکونو سره د کندز ښار په څلور لارې کې په جګړه کې وتل، هممهاله وسلوالو د ښار په څو برخو بریدونه پیل کړل، خو سیمې ته د ځانګړو ځواکونو له رسېدو سره امنیتي مسؤولان وایي چې له ډېره سیمو یې وسلوال پر شا تمبولي دي. په ولسي جرګه کې د کندز د خلکو استازي وایي لا هم ښار په بشپړه توګه له وسلوالو نه دی تصفیه شوی او د سې شنبې ورځې تر مازدیګر ناوخته ولایت مقام ته نږدې په سرکنو سیمه کې هم جګړه روانه وه. دا اوس په سیدرک کې جګړه ده، د مخالفینو قوي خط دی، هلته په زاخیلو په منطقه کې جګړه ده، کوټې ګرد چې ورته وایي دلته جګړه ده، په امام بندر طرف ته دلته جګړه ده. د ولایت مقام ته یو ډېره نږدې نقطه ده چې سرکنو ورته وایي، هلته یو پوسته ده، په هغې باندې دا اوس شدیده جګړه روانه ده. دا مرکزی چوک او مرکزی شهره تم نه په ښار کې ده، دا تصفیه شوې ده، نور شاوخوا کې جګړه روانه ده. د یکشنبه په شپه وسلوالو د کندز ښار په بېلابېلو برخو بریدونه وکړل. دغه بریدونه د وسلوالو په لاس د دې ولایت تر سقوط ټیک یو کال وروسته کېږي. په ملي شورا کې د کندز استازي وایي د کندز د جګړې یو عامل دا دی چې په نظام کې دننه یو شمېر ډلې له حزب اسلامي سره د سولې غچ له حکومته واخلي، خو ځینې نور یې د تېر کال د حقیقت موندنې کمیسون د پایلو نه عملي کول ښیي. د افغانستان اسلامي دولت د حزب اسلامي سره سوله وکړه او په نظام کې په دولت کې داسې کړۍ شته چې په دغه سوله باندې خوشحاله نه و او خوشحاله نه دي. نو هغه کړۍ په نظامي چوکاټ کې مطرح دي، هغه هم غواړي چې یو نوعه د دې حزب اسلامي د سولې هغه ارزښت او ګټې کمې وښیي او کمرنګه کې دغه موضوع دغه پروسه. هغه د حقیقت موندنې کمیسون چې ولاړی د هغه نتیجه چې راغله، نتیجه یې بند الماروی ته ورسېدله، وولیدله، هغه د دې نشاندهي کوي چې هغه شاته خلک ولاړ و، هیڅوک خپل جرم باندې اثبات سو او حقیقت موندنې کمیسون پلټنه وکړله، هغه ونه رسېدل ځای ته، یعنی هغه محاکمو ته معرفي نه سوله. په همدې حال کې د ملي دفاع او کورنیو چارو وزارتونو مسؤلان وایي دا مهال د دې ولایت د تصفیه په موخه د ښار په څو برخو کې د افغان ځواکونو عملیات دوام لري او له ډېرې سیمو یې وسلوال پر شا تمبولي دي. فعلا در اطراف ښار قندوز، خصوصا در جنوب، جنوبی غرب و غرب ولایت قندوز تحرکات وجود دارن، انداخته پراگنده وجود دارن، مگر قطعات ما به تصفیه دشمن شروع کردن، دشمن تصفیه میکنن. ساعت مربوط حوزه های اول، دوم و سوم شهر کندز فعلا به صورت کامل تصفیه شده و عملیات های ما در ساعت زاخیل، علی خیل، خاکنه، باغ شرکت، چرخاب، الچین همزمان به شدت خود جریان داره. د کندز خلک د روان وضعیت په اړه اندېښنه ښیي او په وینا یې له خپلو کورونو نشي وتلی، او د جګړې دوام خلک د لومړنیو خدماتو په رسولو کې هم له جدي ستونزو سره مخ کړي دي.
مشرانو جرګوی د غیر مسؤولو وسلوالو حضور کندز د سقوط له برخلیک سره مخ کړ. د مشرانو جرګې غړي وایي چې د دغه ولایت د لومړۍ او دویمه حوزو امیرینو په خپلو دندو کې غفلت کړی او لا هم د کندز ښار اړوند یو شمېر سیمې د وسلوالو لوري په محاصره کې دي. سناتوران وایي وسلوالو طالبانو تېره شپه د هلمند خانشین ولسوالۍ هم نیولې او ایس آی وسلوالو ته خبرداری ورکړی که هلمند ته لاړ نه شي له کوټې شورا به یې وباسي. په کندوز ولایت کې جګړه لا هم پر خپل پخوانی حال روانه ده او د وسلوالو طالبانو له لوري د کندوز ښار شاوخوا سیمې هم د محاصرې په حال کې دي. همدا اوس هم وسلوالو طالبانو خپل تمرکز پر کندوز ښار کړی او د ښار په شاوخوا سیمو کې جګړه روانه ده. مشرانو جرګه بیا د کندوز د امنیتي چارواکو په تېره بیا د لومړۍ او دویمې حوزې د امرینو غفلت د کندوز د سقوط مهم لامل بولي. د اولې حوزې او دومې حوزې امرینو او منصوبینو غفلت کړی یا فشار پر راغره و تقریبا یک تعداد از پوسته ها در اونجا به محاصره قرار دارند که بوی پوسته ها نه مواد غذایی برشان به طور کافی در اونجا در دسترس از یا قرار داره و نه مهمات کافی به دسترس از یا قرار داره. متاسفانه از شبی تیر شده از این شبی که سپری شد تا با این دمه در قسمت های زیادی از داخل شهر قندوز اونا حضور پیدا کردن، تصرف کردن. بلپلو په کندوز ولایت کې د ناقانونه وسلوالو حضور او د ولسی پاڅون کوونکو په نوم د یو شمېر ډلو فعالیت د کندوز د سقوط یو بل مهم لامل ښودل کېږي. علت سقوطی شهر کندوز افراد و اشخاص مسئله غیر مسئول به عنوان خیزش های مردمی است که این خیزش های مردمی هم از بطن کسای ایجاد شده که تا دیروز هم به زور اسلحهشان غیر قانونی از مردم باج می گرفتند به عنوان عاشر زکات. یک تعداد اشخاص او باش و مسلح غیر مسئول که در فیسبوک های خود می مانند که ما از ولایت قندوز دفاع می کنیم و سلاح برشانه کردیم، امید است حکومت وحدت ملی جلو از این اشخاص افراد بگیره. اینجا حکومت است، قانون اساسی است، مطابق به قانون اساسی افغانستان باید عمل شود. لکندوز ورها خود افغانستان د جنوب لویدیځو ولایتونو هلمند او روزګان امنیتي وضعیت هم تر پخوا ډیر خراب شوی. وسلوالو طالبانو تېره شپه د هلمند ولایت خانشین ولسوالۍ نیولې چې د سناتورانو په وینا ایس آی وسلوالو طالبانو ته خبرداری ورکړی که هلمند ته لاړ نه شي په کوټه شورا کې به ځای ونه لري. برای ماخستان د خانشین ولسوالۍ سکوت کړی دي. د ناوې ولسوالۍ وروسته خانشین ولسوالۍ سکوت شول. دا اوس د ښار پر دوهمه حوزه او پر درېمه حوزه په مرکز لشکرګاه کې جنګ دی. طالبان په پاکستانیان ټول ټول ایس آی ورته ویل دي چې یو په پاکېږئ نه، ټول به هلمند جنګ ته ځئ، ټول به تئ د هلمند جنګ ته. که چیرې ولا نه راست نور بلا نور په کوټه کې د شپې ورځې وخت بلا نه لري. د کندوز موضوع د هلمند او د اروزګان یا د نورو ولایتونو موضوع په یو شکل ده. سبا ته په کمیټه لوراساو کې بحث وکړو چې په کومه شیبه باندې مخکې لاړ شو، امنیتي موضوعات امنیتي مسؤولینو سره بحث ولرو. د وسلوالو طالبانو لاسته د کندوز او هلمند د یو شمېر مهمو سیمو ورتګ داسې مهال دی چې له تېرو څو ورځو راهیسې د روزګان ولایت په مرکز ترینکوټ کې هم جګړه روانه ده چې د وکیلانو په وینا تېره شپه وسلوالو د دې ولایت پر امنیه قمندانۍ او ولایت مقام بریدونه وکړل. د افغانستان په تړاو د بروکسل کنفرانس نن رسما پیل شو. د سې شنبې ورځې لومړۍ ناسته د ښځو د پیاوړتیا لپاره ځانګړې شوې وه او په دې برخه کې نړیوالې ټولنې له افغان ښځو ملاتړ اعلان کړ. په دې اړه د اروپایي ټولنې د بهرنیو اړیکو کمیسیون رئیس او ولسمشر غني ګډ کنفرانس ته په افغانستان کې د ښځو پر وړاندې په شته ننګونو، فرصتونو او راتلونکو پلانونو خبرې وکړې. ولسمشر غني وایي حکومت ژمن دی چې د ښځو د پیاوړتیا لپاره جدي هڅې وکړي او نړیواله ټولنه هم باید په دې برخه کې خپل مرستې جاري وساتي. د کنفرانس په لومړۍ ورځ اروپایي ټولنې له افغان حکومت ته د 200 میلیونو یورو کمک هم اعلان کړ چې په افغانستان کې د حکومتوالۍ په چارو کې تر 2000 کاله لګول کېږي. د ننګرهار اوسیدونکي وایي په دې ولایت کې عام وګړي د داعش په نوم وژل کېږي. دا شینوار ولسوالیو لسګونه اوسیدونکي چې په جلال آباد ښار کې لاریون وکړ وایي د چین په هوایي بریدونو کې ډیری وژل شوي کسان عام وګړي دي او حکومت باید د بخښنې په ځای له زیانمنو خلکو سره مرسته وکړي. د ننګرهار اوسیدونکي خبرداری ورکوي چې که غوښتنې ونه منل شي نو د تورخم لاره به د ترافیکو پر مخ وتړي.
د ننګرهار ولایت د شینوار ولسوالۍ سلګونه اوسیدونکو په اچین کې د تېرې اونۍ په هوایي بمبار کې د ملکي وګړو د وژنې پر ضد لاریون ته راوتلي او له حکومته غوښتنه کوي چې د دغه راز بریدونه مخه ونیسي. ځایي اوسیدونکي وایي د امریکایي ځواکونو په هوایي بمبار کې د داعش او طالب په نوم عام خلک په نښه کېږي او له همدې امله د سیمې ډېرې اوسیدونکي زیانمن شوي او د خپلو کورونو پرېښودو ته اړ شوي دي. دغه ظلمونه او زیاتي موږ نه زغملی شو او نه دغه ظلمونه او زیاتي ته نور سر ټیټولی شو. انشاءالله او رحمان شینواری کوم به نور د دغه حکومت د دغه برحاله حکومت د دغه بېغوره حکومت دغه ظلم او وحشیانه پېښې موږ څوک م د طالب په نامه باندې وژني، څوک م د داعش په نامه باندې وژني، څوک م د قاچاقبر په نامه باندې مابس تاچي. دغه ظلمونه او زیاتي چې موږ سره روان دي دې ته موږ نوره غاړه نه ږدو. لګین کوونکي وایي د بهرنیو ځواکونو د تېرې اونۍ په هوایي بمبار کې د ملک رئیس خان په نوم د یوه قومي مشر کور په نښه شوی او په برید کې ټول وژل شوي کسان ځایي اوسیدونکي دي. سره له دې چې حکومت تر دا مهاله په رسمي ډول په هوایي برید کې د ملکي وګړو مرګ ژوبله نه ده تایید کړي، خو ځایي اوسیدونکي وایي چې د پېښې لپاره باید یو باصلاحیته پلاوی ورواستوي. لاریون کوونکو خبرداری ورکړ که حکومت یې غوښتنو ته پام ونه کړي نو د تورخم لویه لار به د ترافیکو پر مخ وتړي او له حکومت سره به پرېکون وکړي. که چېرته زموږ دغه غوښتنې ونه منل شي نو موږ به راتلونکي شل ورځو کې به انشاءالله تعالی د جلال آباد تورخام لویه لاره به بندوو د ترافیک په مخ کې تر څو زموږ دغه غوښتنې ونه منل شي. په دې چې اکثره وخت کې ښځه طالب شینواری وژني، داعش وژني، نو حکومته ته خو باید چې ظالم نه شي. ستا وخ منځ کې باید چې فرق وي. سره یو تعداد چارواکي دي دلته دي، هغه د خپلې د وظیفې د ساتلو د خاطره دی چې دا د داعش غړي دي. زه د منحیث دغه منطقې د یو وکیل په صفت دا کلکه راتوم، دا ملکي وګړي دي، دی کې هېڅ نوی یو غړی هم د داعش نشته. دی دا چین ولسوالۍ د پېښې دي په لوړه کچه او بې پرې توګه پلټنه وشي. عاملین دي له ځنډ پرته د قانون منګولو ته وسپارل شي او په راتلونکي کې دي د دا ډول ړندو بمباریو د نه ترسره کېدو او ملکي وګړو د سر او مال خوندیتوب ضمانت راکړل شي. دویم، په دې پېښه کې دي د زیانمنو شویو کورنیو د بخښنې غوښتنو پر ځای هغوی ته مادي او مالوي غرامت ورکول شي. دریم، د شینوارو سیمه دا مهال د جګړې پر تود ډګر بدله شوې. غوښتنه مو دا ده چې له هرې ممکنې لارې ژوي په شینوارو کې دې روان جنګ پای ته ورسول شي. د ننګرهار ځایي اوسیدونکي له حکومته غوښتنه کوي چې په سیمه کې د جګړې له امله د بې ځایه شویو کورنیو سره هم عاجلې مرستې وکړي. په بامیان ولایت کې د هزاره طالبانو یوه نوې ډله جوړه شوې ده. دغه ډله چې غړي د بامیانو شیعه هزاره دي تازه له طالبانو سره یو ځای شوي او د اجرایه رئیس له لومړي مرستیال محمد محقق او د حزب وحدت ګوند له مشر کریم خلیلي سره یې پریکون اعلان کړی. الجزیره شبکې له بامیانو نه په یوه ویډیو کې د دې ډلې مشران غږولي دي. د دې ډلې یو تن مشر محمد رضا وایي چې دوی له محقق او خلیلي سره هیڅ اړیکې نه لري، ځکه هغوی د حکومت غړي او عوامل دي. دا لومړی ځل دی چې په بامیانو کې د شیعه هزاره طالبان یوه ډله رامنځته کیږي. له دې وړاندې داسې ګنګوسې وې چې ایران په بامیانو کې د جنګیالیو د روزنې مرکز تمویلوي. د کندز سقوط او په هیواد کې د جګړو شدت د بروکسل غونډه تر شا لاندې راوستې ده. شنونکي وایي نړیوال د افغان حکومت له کمزورتیا او نیمګړتیاو خبر دي او پوهیږي چې په اوسني وضعیت کې د ملي یووالي حکومت ورته د سولې د راوستلو تضمین نشي ورکولی. د شنونکو په باور په افغانستان کې سوله او جګړه د بهرنیانو په ځانګړي ډول د امریکا او پاکستان په ارادې پورې تړلې او که یاد هیوادونه وغواړي سوله راتلی شي. د افغانستان په اړه د بروکسل ناست سره هم مهاله کندوز ولایت د بیا ځل لپاره د وسلوالو طالبانو په لاس سقوط شو. که څه هم د څو ساعتونو وروسته یاد ولایت بیرته افغان ځواکونو ونیوه، خو سقوط یې د افغانستان په تړاو د بروکسل په کنفرانس اغېزه پرې باسي. شنونکي وایي چې د کندوز بیا ځلې سقوط نړیوال په دې قانع کړل چې افغان حکومت له هغه قوت سره په جګړه کې ښکېل دی چې بهرني ملاتړ لري. شنونکي په افغانستان کې روانه جګړه د بهرنیانو د ګټو جګړه بولي او وایي چې په دغه جګړه کې تر ډیره خپله بهرنیان ښکېل دي. مخالفینو دغه حملې د دې دپاره وکړې چې نړیوالو ته وښیي چې دوی یو قوت ده، نړیوالو ته خپل شتون په افغانستان کې وښیي او ورته وښیي چې دوی یو طرف دی قضیې دي. دا خو واضح خبره ده او په دغه شرایطو کې باید دا کار باید هم کولای
موږ خو جلوګیري ونسوه کولی نسبت ضعیف مدیریت لرو ولې حقوق دا کار باید هم کړی وای دا کار و هم که له دې مخکې په افغانستان کې د اروپایي ټولنې سفیر له افغان حکومت څخه غوښتي و چې د سولې په اړه نړیوالو ته تضمین ورکړي او په دې اړه یوه جامع طرحه وړاندې کړي. خو د شنونکو په باور په اوسني وضعیت کې افغان حکومت سولې ته جوګه نه دی. شنونکي وایي نړیواله ټولنه د افغان حکومت له ضعفونو او نیمګړتیاو خبر دی او په دې پوهیږي چې په روان وضعیت کې حکومت ورته د سولې د راوستلو تضمین نشي ورکولی. ایالات متحده امریکا جامعه جهانی در مجموع باید پاکستان نسبت به عمل کردش در قبال افغانستان و در قبال پدیده های تروریستی که می آزار مردم افغانستان و همچنان دنیا را در خصوص این مسئله باید اراده از با دخیل باشه با دولت افغانستان کمک کنند تا یکی دایی سال در افغانستان محقق شود. افغانستان خب سال یک طرفه نمیشه باید چون تروریسم تهدید جهانی است باید دنیا در قبال این مسئله اراده دخیل شود. نړیوال په دې ډیر ښه پوهیږي چې موږ د دې قدرت دومره نه لرو چې موږ د سولې شرایط آماده کړو. په دې ښه پوهیږي اما په دې خبره هم پوهیږي نړیوال که چېرته په افغانستان کې تروریستان ځالې پیدا کړه قدرت پیدا کړه بیا دوی مسؤول نه دي. موږ خو اصلا د دوی لپاره جګړه کوو. دغه جګړه موږ د ناتو د امریکا دپاره کوو چې دوی له تروریزم خلاصوو. دوی په دې پوهیږي. د همدې خاطر دغه کومکونه 3.5 میلیارد ډالر چې موږ ته راکوي دوی پوهیږي چې دا په جګړه کې لګیږي. شنونکي وایي نړیوال په دې قانع شوي چې په افغانستان کې د روانې جګړې زیان ټولې نړۍ ته متوجه دی او که چیرې تروریستي ډلې په افغانستان کې ریښې وکړي نه یوازې سیمه بلکې ټوله نړۍ به وګواښي. لسګونو افغانانو له بروکسل کانفرانس وړاندې لاریونونه وکړل. لاریون کوونکو له نړیوالې ټولنې غوښتنه کوله چې له افغانستان سره خپلو مرستو ته دوام ورکړي څو په هیواد کې سوله او پرمختګ راشي. دوی د پاکستان او ایران پر ضد شعارونه ورکول او یاد هیوادونه یې د افغانستان په کورنۍ چارو او روانو ستونزو کې ښکېل وبلل. لاریون کوونکي چې د حکومت په ملاتړ راوتلي وای اجازه نه ورکوي چې څوک افغان مشرانو ته سپکاوی وکړي. ټاکل شوی د بروکسل کانفرانس سبا چهارشنبه پیل شي خو نن یوازې د ښځو او سیمه ییزو همکاریو په تړاو فرعي ناستې لري. نړیوالې د افغانستان سره کومکونه وکړي مرستې دې وکړي او زموږ د مشرانو بې عزتي او سپکاوی باید ونه شي. ایران غواړي چې افغانستان دوهمه سوریه جوړه کړي. ایران غواړي چې په افغانستان کې ډېر اوږد لاس او پورته لاس ولري او انشاءالله دې شومو اهدافو ته به نه رسېږي او موږ وایي چې لعنت دې وي په غاصبانو، لعنت دې وي په جاسوسانو، لعنت دې وي د افغانستان په د ملي دفاع وزارت وایي په هلمند او اروزګان کې د وسلوالو مخالفینو بریدونه دفع کړي دي. د دغه وزارت مسؤلان وایي چې د هلمند ناوی او خانشین ولسوالۍ سقوط نه دی کړی خو د هلمند ځایي چارواکي د خانشینو سقوط تاییدوي. چارواکي وایي د اروزګان په ترینکوټ ښار تر وسلوال برید وروسته یې د دې ښار امنیتي کمربند ټینګ کړی. له کندوز سره په څنګ کې وسلوالو مخالفانو په هلمند او اروزګان کې هم خپلو بریدونو ته شدت ورکړی او ادعا کوي چې د هلمند ناوی او خانشین ولسوالۍ یې نیولې دي. خو ملي دفاع وزارت بیا د ناوی او خانشین ولسوالیو سقوط ردوي او وایي پر ناوی ولسوالۍ د تېرې ورځې تر برید وروسته له هیڅ کومې ولسوالۍ امنیتي ځواکونه نه دي پوشا شوي. خو د هلمند د والي ویاند وایي له خانشین څخه افغان ځواکونه وتلي او ګرمسیر ته تللي دي. زغرد تاسو ته وایم په روښانه توګه وایم چې د هلمند ولسوالۍ کې مشکلات ایجاد شوي و، دښمن بریدونه کړي و، هلمند ولسوالۍ سقوط نه دی کړی. زموږ قطعات په کې دي، زموږ د کماندو قطعات پخپله د هلمند په ولسوالۍ پخپله په مرکز کې دي، موجود دي، هیڅ نوه مشکل نشته دی. هلته د ناوې ولسوالۍ زموږ په لاس کې ده، د هلمند د ناوې ولسوالۍ. مګر دښمن تحرکاتي جګړه ده، استخباراتي د منطقې د سیمې استخباراتي تر شا دي، ورسره مرسته کوي، ورسره کومک کوي، وسلې ورکوي، ښوونه روزنه ورکوي، افغانستان ته رالیږي چې د افغانستان خلک نارامه وي، د افغانستان خلک ترقي ونه کړي. دفاع وزارت دارنګه د اروزګان د امنیت په اړه هم اندېښنې جدي نه بولي او وایي چې د مرکز ترینکوټ امنیتي کمربند ټینګ شوی دی. د چارواکو په وینا اروزګان ته نوي ځواکونه رسېدلي او د وسلوالو طالبانو پر وړاندې چانیز عملیات پیل کړي.
خط کمربند امنیتی را در روزگان ما شروع کردیم، او را تقریبا به پایه اکمال رسیده، خط کمربند در روزگان آماده شدن، جور شدن، فعلا در روزگان قطعات ما آماده سن که تصفیه را آغاز کنن و آغازم کردن و راره که ما بین ترینکوت و شوالی کوت بستاس برای او هم قطعات آماده است، عملیات شروع کردن. دا په داسې حال کې ده چې ملي دفاع وزارت د سه شنبې پر ورځ په څوارلسو ولایتونو کې د نولسو عملیاتو له ترسره کولو خبر ورکوي، او په وینا یې په یادو عملیاتو کې لسګونه وسلوال طالبان وژلي او ټپیان کړي دي. د غوراوي کمیټې کاري طرزالعمل بشپړ شوی او 1540 کسانو غوښتنلیکونه ورته سپارلې. د دې کمیټې غړي وایي د روانې اونۍ تر پایه د غوښتنلیکونو د سپارلو لړۍ پای ته رسیږي او له هغه وروسته به د کمیشنرانو د غوراوي کار رسمن پیل شي. غوراوي کمیټه ډاډ ورکوي چې په خپلو چارو کې به د خپلواکۍ اصل په پام کې نیسي او د هیڅ لوري سیاسي فشار ته نه تسلیمیږي. د ټاکنیزو کمیسیونونو د کمیشنرانو ټاکلو لپاره د غوراوي کمیټې لومړني کارونه بشپړ شوي او په پام کې ده چې راتلونکې اونۍ د کمیشنرانو د اسنادو ارزول پیل شي. د غوراوي کمیټې غړي وایي کاري طرزالعمل یې بشپړ شوی او تر دا مهاله 1540 کسانو خپل غوښتنلیکونه ورسپارلي دي. امروز به خیر پلان داریم که بررسی های عملی را به خیر آغاز بکنیم. ما شروع میکنیم از مرحله اول که در مرحله اول ما تفکیک و بررسی میکنیم که واقعا اسنادی که بر ما ارائه شده مطابق به حکم قانون امو تمام معیارها و خواستهای قانون برآورده ساختن یا نساختن. مسئله تحصیلات است، مسئله تجربه کاری است، مسئله سن است و سایر امو ملاحظات قانون تا مطمئن بشیم که واقعا کسایی که اسناد خود بر ما ارائه کردن و امو شرایط قانون برآورده ساختن. غوراوي کمیټه وایي د رواني اونۍ تر پایه د غوښتنلیکونو لړۍ پای ته رسیږي او له هغه وروسته به د نوماندانو د اسنادو ارزول پیل شي. دغه کمیټه وایي هڅه کوي چې تر یوې نیمې میاشتې پورې د کمیشنرانو د غوراوي کار بشپړ ولسمشر ته د کمیشنرانو لیست وسپاري. د کمیشنرانو د غوراوي لپاره د حکومت ټاکل شوې کمیټه وایي په خپلو چارو کې د خپلواکۍ اصل په پام کې نیسي او چاته اجازه نه ورکوي چې په کار کې لاسوهنه وکړي او سیاسي فشار پرې راوړي. هر کسی که بالاخره علاقمند از این باشه که در کار ما اخلال وارد بکنن یا بخواین به نحو اعمال نفوذ بکنن، بسیار صمیمانه تقاضا میکنیم که هیچ نوع از تمایلی را برای کار ما نشان نتن. ما مستقلانه کار میکنیم، ماموریت ما ماموریت ملی است، برای هیچ گروپی، برای هیچ جریانی که تلاش بکنه که کار ما را خدشه‌دار بسازه ای اجازه را نخواهیم داد. که څه هم د غوراوي کمیټه ډاډ ورکوي چې په چارو کې خپلواک دي، خو شنونکي وایي د ولسمشر او اجرایي رئیس ترمنځ د نظر اختلاف ته په پام سره شونې نه ده چې اوسنۍ کمیټه د خپلواکۍ ته پرېښودل شي او راتلونکي کمیشنران دې بېلوري وي. د ملي وحدت حکومت باید د کندز د بیا سقوط عوامل او د یو شمېر ولسوالیو د لاس په لاس کېدو په اړه ځواب ووایي. دا سیاسي ګوندونو کور د مدني ټولنو بنسټونو او ټولنیزو شوراګانو په یوه ناسته کې د سولې په تړاو د حکومت له تګلارې ملاتړ وکړ، خو وایي د حکومت مسؤولان باید د ننګونو پر وړاندې په واقعي ډول عمل وکړي. دوی ټینګار کوي چې په رهبرۍ کې ضعف د هیواد امنیتي او دفاعي بنسټونه له جدي ستونزو سره مخ کړي دي. بسیار شهامت مردانگی کردند منصوبین قوای مسلح ما، سربازهای قهرمان ما، با ضعف مدیریتی که در حکومت وجود دارد، با عدم اکمالی که هستند، اکمالات درست نمیشن، وارسی درست از اینا نمیشن، ولی قهرمانان دفاع کردند. بیا هم خراغ لاست. روسیه وایي د امریکا لخوا د همکاریو له ځنډېدو سره سره له سولهیزو لارو د سوریې د کړکېچ د اوارۍ هڅو ته دوام ورکوي. د دغه هیواد د بهرنیو چارو وزیر په دې اړه د خبرو پر مهال تور پورې کړ چې متحده ایالتونو له پیله د سوریې د سولې د هوکړې د ماتېدو هڅه کوله. په ورته وخت کې د ملګرو ملتونو د بشري حقونو کمیشنرۍ مسکو ته ګواښ وکړ چې د الیپو ښار په کلابندو سیمو کې دې منع شوې وسلې نه کاروي. ملګرو ملتونه وایي د الیپو په جګړه کې یوازې په تېرو 12 ورځو کې د 106 ماشومانو په ګډون تر 350 ډېر ملکي کسان وژل شوي دي.
هند ادعا کوي چې پاکستان کې نن هم په کشمیر کې اور بند تر پښو لاندې کړی او د دوی پر سرحدي سیمو یې هوانونه ورولي دي. سرچینې وایي د پاکستان سرحدي ځواکونو تېره ورځ هم کشمیر کې د هند پر سرحدي پوستو او د ملکي استوګنې پر سیمو بریدونه کړي وو چې ویل کېږي څلور ملکي کسان پکې ټپیان شوي دي. کشمیر کې څو ورځې وړاندې د هند پر یو پوځي اډه تر وسلوال برید وروسته د هند او پاکستان ترمنځ اړیکې د جګړې د احتمال تر کچې خرابې شوي دي. همدغو اندېښنو ته په کتو د هند تر بلکې لاندې کشمیر کې نن هم بازارونه تړلي او سړکونه تر ډېره تش ول. پاکستان تېره ورځ ویلي وو چې د دواړو هېوادونو د ملي امنیت شورا سلاکاران په تماس کې دي او هڅه کوي چې د وضعیت د لا خرابېدو مخه ونیسي. مصر کې امنیتي ځواکونو د دغه هېواد د اخوان المسلمین ګوند یو مشر وژلی دی. د مصر د کورنۍ چار وزارت ویلي محمد کمال او یو بل وسلوال تېره ورځ ناوخته له امنیتي ځواکونو سره په نښته کې وژل شوي دي. کمال چې د مصر حکومت یې د اخوان المسلمین ګوند د وسلوالې څانګې مشر معرفي کوي، وړاندې دوه ځله د محکمې لخوا په غیاب کې پر عمري بند محکوم شوی و. اخوان المسلمین ګوند مني چې کمال سره له تېرې ورځې راهیسې اړیکې پرې شوي، خو دا نه مني چې ګنې دوی د وسلواله څانګه ولري. د ملګرو ملتونو امنیت شورا کې دغه سازمان لپاره د نوي سرمنشي د ټاکلو په تړاو سلا مشورې روانې دي. د ملګرو ملتونو د اوسني عمومي منشي بان کی مون کریمو ده تر دریو میاشتو پای ته رسیږي. مونچې له 2008 کال راهیسې دوه دورې د ملګرو ملتونو سرمنشي پاتې شوی. په تېرو دریو نیمو لسیزو کې له آسیا څخه د دغه سازمان لومړی مشر و. ویل کېږي د پرتګال پخوانی صدراعظم انتونیو ګوتریس د ملګرو ملتونو د مشرۍ لپاره په روانه سیالۍ کې تر نورو مخکې دی او ډېر احتمال شته چې د مون ځای ناسته یې وټاکل شي. ملګرو ملتونو لپاره مشر د دغه سازمان د امنیت شورا د 15 غړو په وړاندیز او د عمومي اسامبلۍ په تایید منل کېږي. ګران لیدونکو، د دې ساعت خبرونه پای ته ورسېدل. له ملتیا مو مننه. تاسو ته ښه وخت.